دا غونډه چې مشرون سپینجيري ځوانون او د شمالي جنوبي ټول خلک پکې موجود دی. میزده د ټول ته مبارکي ورکوي، ډاډګرنه ورکوي په دا یووالی باندې، په دا اتفاق باندې چې دغه نن جمع شوي دي. اور تلین کی نسل د پوره یو ښه سوچ لري. ملګریا تاسو پاته شته چې د خیسور یو تاریخي ځای دی، د خپل تاریخ لري، خپل مړانوله لري. خیسور چې کله هر چک شوی دی په دا نږدې وطني نه په ټول کښې زلزله پیدا شوی دو. نن بیا په کوم کښې هغه اثرات راغلي دي، نن بیا کوم مرچک شوی دی، نن کوم بیا په دا خبره باندې پوه شوی دی چې زه کله یوه بل ته لوس نه کوم، اتفاق نه وکه، اتحاد نه وکه. زه د یوه داسې ظالم جابر قوت لوندې راغلی یم چې هغه جابر په هیڅ باندې نه دی تړلی، هغه نه په بېکوره کول باندې تړلی دی، نه د بزوري په لوټ کول باندې تړلی دی، نه د کوري په ړنګول باندې تړلی دی. یعنی چې په دنیا کښې یوه انسان ته هر قسم خبره ورپېش کېږي، دا یې ورپېش کوي. خو دغه خلک نن یې کدېغ دی ویني، دغه خلک د دې د دپوره د استقبال دپوره نه دی روتلی، دغه خلک د دې ته نن فوجون ته استقبال ته نه دی روتلی چې د فوجون استقبال کو. نن دغه خلک دغه ته دا ور وښایي چې تو په دا وطن باندې ظلمینه کړې دي، تو په دا وطن باندې جبر کړی دی، تو په دا وطن باندې تشدد کړی دی. تو ډېر سپین ږیري په لاره باندې مړه شوي دي، ډېر وړکې وړکې د ماندې په غېږ کې مړه شوي دي، ډېر ځوانون ورک شوي دي، ډېره ماندې خوندې په روډي راباندې تور کړ، ډېره ماندې خوندې په روډي راباندې تور څار یبله پښې منډې والې دي. هغه خوندې ماندې چې انګرېز د دغ دوی نه نه دي استلې، الکوخان نه دي استلې، مغولې نه دي استلې. خو تو د اسلام په جمعه کښې، د اسلام په لباس کښې، د جهاد په نومه باندې تو په دا کورینه باندې او دا عزتمند خلک تو د بې عزته کولو سره مخامخ کړه. او د دغه خلک قسم کړی دی، دا قسم کړی دی چې تو ظلم وکه، اتفاق په خوله دې وکه، تو ظلم وکه د جوزی په بمباري دې وکه، تو ظلم وکه په توپ باندې وکه، تو ظلم وکه د سړې او د ځوانونو د مشرونو پالولول دې وکه، تو ظلم وکه د بچون تو د جکټي نه ور وغستل خودکشو دې پرې کړلې. میش دا ورته وایي چې مېز د توری دی، ورته ټینګ شه که ټینګېدلی شې. ملګری زه ډېره خبره نه درته کوه، خو دا ته ووینې دا یو ډېر کسون په غونډې باندې جمع کړو، دا یوه د مرچي مخ ته جمع کړو، دا یوه په ګټینه باندې د تلوشۍ په شکل کښې جمع کړو. خو دا زه په قسم سره درته وایم چې ور یې خطو شوی دی، غړی یې پړېدلی دي، خوله یې خطو پاتې. نن که ګلالان درته وویلل چې دای وایي چې شریعت خان د مو دا کاسغ وکړی دی، شریعت خان قبیله خو درته وویلل چې شریعت خان سره چې ته څه کې د میش کور نشته، خو میش ته مر نږدې کېږه. اخ یې په دغه دوی در فیصله کړې دو. ته بیا وایې چې دغه خلک یوره بیا جنګ ته درېمي، پاکستان وایي چې دا خلک یوره بیا جنګ ته ځي. میش ورته وایي چې میش نه کوڼی روخلي، نه لواړ روخلي، نه ټیپک روخلي، خو شپلی او درپسې وایي تو مخته راونې نه دی. نو انشاءالله تعالی اچه غونده چمتو یې.
چمتو یې؟ نو ان شاء الله تعالی د خپل د ظلم جبر په خلاف بندورو وځي، دا سو یو موټی کیږي او د چا خوره ته ورپورې وایي. ایمینه صاحب ډېره مننه، د میږې دوه پارلماني غړي